پاپا دې خبره کوما هله بچیا څه خبره ده پاپا ته چې کال ناراضي مال په مال کې لاولیو کاسي زمانه پیس بچیا مالټي هله بچیا د کور ته دنه زیزا خدای به خیر کې مالټي برانم دنه ته زیزا نور څو سه غړي مال درولېګما ټیک شو یو ان چکر شو یو ان چا خو مشکل له خو ان شاء الله ستاده پاره وکونو مرګره کنه هغه بل ټیګدار تم روپی دغه ته پیسې میسج غم دی ډاری ګان لاینو کا آنلاین کوم مرګری د پیسو سخت ضرورت ته غره او غر تن ختی مسلمان ټولو د لکرشونه کړو کښونه زه سعید ټیک ده ها السلام علیکم حاجی اوسه صحیح شو وعلیکم السلام اچ خپل ټټه ایوبا مسلمان اته بجی دي دا سټین نه کسان په وو وو بجی کار لا راغلی ماشینان تا ودی ورزه پیلا خانجی اما شو منه جوړه امی ډاکټر لګوډه زکه به منه وخت شو خانجی لاس میتنګ دیرنګ امداد در سره کا وچ خپل ټټه داخله دي سوال کګه کړه شپه ورستا سوال ده نا وخت راځي او د وخت زید الله ولی شابه زنه وخت کیږي کار لا زاله خانجی کار لازم ما ونه نپد بزا ور ټیم کوما پیسو دې ډیر ضرورت ده دغه شان چې دې پیسو نه ونه باسي اله دې د کار خبر وکړه دا ور ټیم دا خبر نه ده په ما ډیره خو لګی دا ور ټیم لګو زمنګ هم پیدا دوستان پیدا دا چې په خپل مټو وګټي چې پیسو په خوان کوې شو ورشاله شابه پر دې مزدور بازارونو د مولارا پاسي ستړې وجود لا دمنوي چې پیارا پاسي لاس تو مانی پرونه وجود کی هغه سی وی خود غریب سړی د ژوند کې سهم دغه سی وی لا غزونه وجود کی هغه شان غړیږي بیګارونه پسترګو کې د خان غړیږي د خېټ غم د بچو غم نه قرار ساتي د بچو خېټ ډکوي خپل نه هر ساتي سترګې نظر نه کوي سمې داسې وخت کې وزي غټان ادوی ټول د چم په داسې وخت کې وزي په مزدورو کې ځان خوړو عجیب سړی دی چې داسې ونه کړي نو څه وکړي غریب سړی دی په ساز مین دی او په شور د بنګړو هم مین دی کسان دی وایي خو د ژوند په نغمو هم مین دی او پردی مزدور په ځانونو د ملا را پاسي ستړی وجود لا دمنوي چې بیا را پاسي وعلیکم السلام ایوب چکل ٹٹے سے بیا سے دی ہاں جی میں حساب ہوگا پیسوں تو بڑی ضرورت ہے حساب دلو کم ٹھیک دے ہاں دا تا مرگر 1600 روپے یہ واغست دی 1000 دی بلا غست دی 600 دی بلا غست دی ستا چکل ٹٹے سے پورے 1600 روپے جمع سر کی گی خواب دی اب تکے ہاں جی پس 1600 روپے جمع ہی سمنے کی گی پیسې لږ څه وکړه بیا به حساب وکړو چپل ټټې صاحب ستا په هر هفته باندې دا جنجالي ملګري دغه 1600 روپۍ دي کیږي او موږ ته مخکې ځان حالات ټیک نه دي ملګري شابه دا 1600 روپۍ والا زه خپل حساب کتاب ستا کلیر شو شابه یا الله دا خو ډیرې لګې پیسې دي چې په دې زه کم ضرورت تر سره کم چینی پہ واخلم کچے پہ واخلم کوڑه پہ واخلم او که د بچو خواهشات پہ پورا کم السلام علیکم وعلیکم السلام څه بخار دی وروره وروره چینی کلو بسو دی اصل روپۍ کلو ده وروره یو سلو بو چینی راکا او 500 بو تور چی راکا او یو سلو بو غوړی راکا ټیک ده صحیح ده رالم دلا ها Thank you.
چکال ناراضی مال په مال کې لاوله رور دې شو ماټی رلګه رور په دې ګران غانه کې دې شو په ماټی نه کیږي زلر کېګا هلکا ودری ګلګ دراګا دې شو پای دا شپر وره په بدا خرید کې ځاله سو ګورا او وې سره لپټه دا امیر صاحب یو دو درزن مالټې راکا او یو دو درزن کیلې راکا او یو دو کیلو مڼې راکا ایوبا دا فروټ ویسا او خپل بچو باندې وخوراو او ما ته دوا کا وسیب سیدا الله دې رزق وکړي ته مونږ غریبانو ته خیال ساتي او ایوبا چې څنګه مونږ خدمت ته راځي کنه نن نه بعد ته زما رورې پوښوي انکار براته نه کې او د خپل رور په شان تیر باندې راځه او خدمت براته وي ټیک ده خو به دې خوشاله زاته کنه به زاته ته مونږ غریبانو ته خیال ساتي الله دې رزق وکړي الله مونږ شنو شکر دا څه لګړي روپۍ دي دا په جیب کې کېدا او چې ان شاء الله څه ضرورت نه ماته به خاګه خیری ٹھیک ده نه زه خو ګلدا ډیر مجبور یم مزدور زموږ د معاشره ټولو نه کمزورې او مستحق طبقه ده دوی د ورځې پیسې او ګټي نو د شپې په بچولا رزق واخلي موږ ډېر پیسې په فضول کارونو کې خرج کوو او فضول لګو خود مزدور د پاره زموږ قانون ډېر سخت وي د یوې یوې روپې حساب ورسره کوو او بعض اوقات مزدوری هم په ټیم نه ورکو د مزدور فریاد نیخ پنیغا عرش ترسی د مزدور د ازار نه ځان وساتی مزید دې قسم ویډیوز کتو د پارا زموږ یوټیوب چینل سوات کیپی کے وائن ضرور سبسکرائب کړئ او د گھنٹے نشان هم دباو کړئ